الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ديجا پورا خبر رسید لیوا چې د احد نورستا لوی معرکه او جګړه د مسلمانانو د کافرانو په مابین کې شوه، هغه د احزاب یا د خندق دي کې بني قريزه او لوزونه مات کړه، او رسول الله صلی الله علیه وسلم کورونه کې کېنولې وي. يهودو د غیر بې عزتۍ اراده لرله، لیکن سخت مقابله وشوې، لکه سفیر رضی الله عنه په خپل يهودي وژلو، او به غیر مسلم اراده وکړه چې موږ پر رسول الله باندې عملیاتو کو حمله د عمر ابن عبد اوت په قیادت علي شبیر سره مقابله وکړه وغیرہ لاندې کې. او دا خبر وشو چې د مکه مشرکانو د خپلو کسانو د انتقام اخیستلو لپاره هجومي جګړه شروع کړه. رسول الله نبی ماسپخین مازیګر مکه موزم قضا شو، او یو سبا ورځ باندې د مازیګر موز قضا شو د مکه مروسته وکي. او دا خبر ویل شو چې صحابه د رسول الله صلی الله علیه و سلم یا رسول الله موږ له دعاګانو وخیا چې زړونه بالکل خفه دي، سخت جنگ ده فکری، اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا، د دعاګانې ورته وخودلې. اللهم منزل الكتاب، یا اغزات چې کتابونه نازلې، یا اغزات چې لخکر ماتای او زر حساب ولې داخلك مات کا. منافقانو باندې پیش کړی چې زمونږ کورونه خالی دي، څوک کښته نه دی، دیوالونه ټیټ دي، زمونږ الله کومکونه راولېګل. په دې طریقه باندې چې د حارث بن عوف سره رسول الله دا خبره وکړه چې د مدینې څخه جری بدر کو تاسو د خپل کسان واپس کی ورسې گئی، لزر قواوې په دې کې شپږ زره جدا شي، څلور زره د ابو سفیان په قیادت چې راغلی و د ایسره مقابله اسانه. به سعد ابن معاذ او سعد ابن عباده ورته ویل چې موږ دا کار نشو کولای یا رسول الله، تر څو پورې چې دوی د مخې له موږ د خپلې تورې ورنکو. موږ د جاهلیت په وخت کې دا کار نه دی کړی، اوس خو مؤمنان یو. او نعیم ابن مسعود ابن عامر الاسجعی دغه ایمان، او دواړه قومونه په یو بل باندې بدګمانه کوله. بدونه نازل شو، حذیفه ابن یمان ولېږو چې ته حالات معلوم کړه، دغه به کرامت هم ښکاره شو. او دا خبر مو شو چې رسول الله اراده د غسل لرله د ام سلمې په کور کې، وزګت 15 سلوي ورځې محاصره وا. جبريل راغی ویل یا رسول الله څه کوي؟ وی اراده د غسل مې ده، وی زما مجاهدین دي اصله نګ دوتې کې دي، زی چې باندې قریزه په لوسو. حدیث کې راځي د جبريل د مخ کې غاښونه باندې ګردو. د الله نبی او ملګری له اعلان کو ورته ویل وی د شو چې من کان سامعا مطیعا، څنګه او خبر منی بس مونږ نه کې مگر باندې قریزه وکي مازیګر. نبی کریم علیه الصلاه والسلام چې روان شو بیرانا له اخر شکل ورشد، د مسجد قباء نه لګ مخ کې او د مسجد نبوی نه تسلور مې لګ وړاندې علاقه وا. ال چې کله قوای واړه ولې نو خلکو بزلون باندې رو براغه کورونه کې دنه شول. باسه کسانو بده لار کې مونږ کې او باسه لاړل. او علي بن ابي طالب د خپل ملګرو له ویل یا کتیبه الايمان یا کتیبه الموت، نن نصرج من قوتي نن پی ورزو، یا بزن شهیدان کو یا داخل ګیرو. عمر ابن كعب ابن اسد القرزي هغه د خپل قوم راجمه کو درې تقریرونه ورته وکړه. یو دا چې په محمد ایمان راوړی عليه السلام ویني شي کېده، دوی مې د خپل زنانه او ماشومان او وجه نور مخامخ جګړه کوي، زګه ونیم سو کسان و ولا سنیم سو توري وي 2000 نه زیوي 1500 زغری وی او 300 ډالونه وی چې ماشومان مو وژنه به دي جون سخن راځي وی. دریم خبره ده چې د هفتې پورز باندې جون شروع کوم، مسلمانان به غفلت کې واقعي یره به دي ورځ باندې زموږ مشران به ادب کړي د اق سزا الله ورته نه کوي، هغه څه شو ورته چې دغه مقال خلک یې وی تسلیمی کوي. ابو لبابا دره شی هغه ورته اشاره وکړه چې تاسو به ځب حکیږي به استوانه توبیل ورغه تقریبا د غزان ورسه به هغه توبه قبول شو به اسلامي وخت کې. ام سلمہ ورته ویل چې رسول الله باندې الله یتونه نازل کړه. او دوی د ام المنذره سلمى النجاریه په دې کور کې ناری نه جدا کړه، لسلس کسان به ول او کندې ورته استلې وي. الته به وجل علي بن ابي طالب، زبير بن عوام، مقدار بن اسود رضي الله تعالى عنهما. يهود دې مشر لږه چې دا سړی په موږ څه کوي، لسلس کسان بوزي وي چې کم سړی دعوت کې هغه مړیږي نو چې کم لاړه بیرته راځي نه وژني. لیکن اوسین او داویل او رسول الله ما فکا وزفی اسلام اساس مشرو کی سعد ابن معاص
هغه فیصله دا کړو چې زما فیصله حسین منی وي او ورګه خضرجان منی وي او رسول الله له اشاره وکړه وی چې دي جنه تر دې چې پورې کم خلک نه شي دوی منی وي او وی ځوانان ذبح کوي ماشومان سپینګری او زنانا د غلامان کوي د الله نبی تکبیر ویلې وي د شي فیصله دی وکړه چې زما الله د عرش بره کړو دا مسله به وشو نو دی وخت کې زبیر ابن باطا ثابت ابن قیس داغه د امر مسله برابر کړه خو هغه خپل جهل وکي هغه بشي او جلو عبدالرحمن داغه بچي پرې خو دو عمر بن سعدي پرې خو دو او عقبه له قرزي پرې خو دلو رفاعه واسطه باندې یو بل سړی پات کړی شو غنیمتونه تقسیم شو مجاهدین چې کم پیدل و هغه له یو یو وسو چې کم سورلی والا و درې درې حانی د ایمان تر بوکړې شو لیکن هغه ول رانوړ به رانوړ اخر د صلیبه د وجنه چې رسول الله له اطلاع ورکړه غي ایمان راوړو نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام سره نکام وکړه او به د حجۃ الوداع ورسره وفات شو باقی کې دفن ده د الله نبی ملګرو له دا ویلې و چې موږ به نور په ورزو ابو بکر په وخت کې فتح وشوې ده عمر په وخت کې وشوې ده عثمان بن عفان په وخت کې وشوې علي په وخت کې له ګودرې دي رضی الله عنه ورسره الله به فراخ کړي نو نن در زړه درس حاصل یو څو واقعي په منځ کې نور رااله چې ډېر ضروری دي دام یو په خدا وشو چې کله د اسیران جدا شو نارینه دې زنانه په کور کې النجاریه ام المنذر او زنانه ماشومان دا په یو بل کور کې عائشه به فرمایي وې دو سر اعظم ناشته اسې قتل می وې بده کې يهودي زنانه وا دومره خوشاله وو او د شي خنداګانې کولې چې ډېرې خندا د وژنه به کله روس لاړو کله به مخ کې لاړه عائشه به فرمایي مړه تعجب راغی چې په دې خلکو باندې د مرګ فیصله ده او د زنانه اوس په خپل موجله کېږي او د دې شي خان دې ته به دا ګومان کې جوړې را پرخه خوشحالي پی راغلې ده وې تعجب ما کولو د وخت کې یو आवाज دې لوش په دې ورته ویل شي انا هغه زنانه سېما ما ته ته پوښو کې چې څنګه आवाज دی وکي وې به د مسلمانانو کې یو کس شغه ما وجل او خلاد ابن سوید رضی الله تعالی عنه هغه په دې طریقه باندې زمنګ د کور برې خوا کې تیرې دو یو کوي ګټتګه مې اوچا تکړه دې ژرند د پل په اندازه او د پاسه مې بیرو غرزول هغه مې شهید اوس ما وجني صحابه اځو دې دې زړه نه وې زه حیرانو وې دې طلب کړې چې بارې بوت لاغې او وجله دلیل به دې باندې چې دین د اسلام زنانه ماشومان وجه نه خوشې کوم زنانه هغه بل فیل په جنگ کې داخله شو برخه واخصه به اسلام موږ د وجه امر کړی چې وجه نه زلون خرابو سخت زلون خطرناک دی بارے کې به دا خبر کوجی دا زلون ولی سختيږي او دا به کله نرميږي او زموږ به کې دا ګناه ولی کېږي نو عائشه به د یهود د زړه لړې را متاثر شو وې ډېر تعجب وکي شګور دا وسوجل کیږي او مرګ د پردا غختل کیږي او دا خندی را خندی خود از لري کلک دی زړه په دې باندې کلکیږي چې سړی ګناه وکړي زیات خوراکونو باندې او په دې زیات خوبونو باندې او په دې زیات خبرو باندې او د مالدارانو سره خاص کر زیات نست باندې د خپل زنانه ګناه کول د الله د ذکر نه غفلت نرمي کې به وسو اهل علم فرمایي چې جوړیږي او نرمي کې هغه په دې باندې چې حدیث مسلم کې راځي بخاری کې اول به انسان توبه وباسي دویم بسړې د قران درسونه کې کینی دریم دا ډېر مزاحونه او غب شپ بسړې نه لګي ځکه دم د سړې خرابې رسول الله په ټول عمر کې تقریبا یو شل مزاح نقل دی هغه مانم سیوا او څلورم خندانه بزن ساتي عمر ابن الخطاب فرمایي چې کم سړې خان دی هغه کې ولس نقصان نه راځي یو نقصان بګیرا چې ډېر وجه لیکي دا بيزه خندا او زیاته خندا پنځم انسان په صدقه ورکې زمنګ د سړې به الله ورته برابر کړي شپږم سړی به د ایمان په حقیقت باندې سوچ کوي چې لکه د ایمان حقیقت ویل شي صلاح او کله دا جوړیږي و ما اهل علم فرمایي و انسان به د دنیا نه بی رغبت کیږي الله به د سره برابر کی او اتم دنه کې هر کار لوړاند کېدل السبقت الى الخير او نهما تقوا او د محمد رسول الله په تابعداري لسم اهل علم دا فرمایي سړی به ګناه پریدي ولسم د خپل نظر کنټرول به زی نه استعمالول ابن قیم جواب الکافی کې لیکي چې انسان دا نظر غلط استعمالي الله به سل مرزونه پیدا کوي یو دا زړه ورته الله وجني یو لسم د الله نه دعا غواړي چې الله تاسو موږ آباد کړو ژوند دې کا دو لسم سره به مجاهده کوي او د لسم رسول الله فرمایي دی یتیم بر سر باندې لاس را کله سوار لسم مسكين باندې خرچه بین لسم انسان به جنازه کې برخه اخلي شپړسم د مریض ته پوس وکړي
ولسم اغه انسان چې هغه د ځن کدن په حالت کې دغه خوله ورتله اتلسم قبرستان لتله نو نسم څنګه الله نه دعاګان غواړو او شلم ذکر در رب العالمین در رسول الله رسولت برابر د یو سوال چې موږ نه دا ګناه ولې کې توجه کله کله موږ تاسو ډېر کې څه عمل کوئ څه کله زمونه ګناه وشي یو وجه دا چې داس موږ عاجزی رب العالمین له امیشه پاتې شي امیشه بار بار د الله سره رابطه وشي امام الحديث نصر الدين الباني سے فرمائے ودا زڑلا گناہ دے شدل ک اوریز نورلا ابو دردا سے فرمائے لگا بڑا ک چدشت کے پرتے کلا پیو طرف اوڑی کلا بل طرف دو من پر مجاہدہ من مکلف ہے شمن ب کوشش کو اللہ رضی کو زڑ کے من خل منا دا وقت اللہ وقت لا زمن دا گناہ دا وجہ نو زمن دا تعلق دا مخلوق سره یو جی شی شہوت من من غالب شنو وجہ مشتا بدری کس مجنون دی سالم او جڑ جڑ نشدا دا انبیاء ودی دوی مړه زړونه دي چې دا کافر دي او بل مرزین د منافقانو قران کریم چې کله انسان مطالعه کړي د کافرانو د زړونو یو وی شي پاز ذکر کړي د مؤمنانو سوار لس نو عائشه به فرمایي ما تعجب کوي دې زړه لا چې دا وسو شي لیکيږي او خان دي دوی مې پکې دا وشو صادره چې الله په لګیدل او بدن باندې او الله نه دا دعا وکړه شي الله کچیرته زمنګا او د قریش مابین کې وبله جګړه راځي نو ما ورته برابر کا او کنه راځي بس مرام دین شهید کا خو اول مراستر کې بری قریزه وبني یخه کا او سترګه مکه شي یخه شوي دا ونیم شو کسان علی بن ابي طالب مقداد ابن اسود زبير ابن عوام دوی الال کړو زب هکړه دغه د شهادت مسله علاقه په دې طریقه نبی کریم علیه الصلاه والسلام امام بخاری فرمایي چې بری مسجد نبوي کې ورته خیمه والي وای ځکه د رسول الله مسجد ام اسپیتالو ام بګې ملمانه کې نشه ام بګې ټریننګ ورکې دو ام بګې عبادتونه زده کېدل ام مدرسه وا جمعه نو د اسلام مرکز او جمعه کې به داسې بتونه وشي وې د جمعه کې ورته خیمه والي رسول الله بار بار ورتلو یو بل خیمه د بنې غفار د کبیرین سره ملمانه راغلی او اغولم والي شوی و د سعد سره به خپلوانو کې وزنانه و چې هغه د سعد ابن معاذ خدمت کوو نو الله رب عزت دې زاوینه بند کړی وا ځکه رسول الله په یو کړی دا ولګو به په ولګو چې دریم سره ولګو نو ویني بند شو د شپې دا ویني را روانه شو بیرته الله عزت دعا قبلې شهادت نصیب کیږي وی ویني را روانه شو راتله راتله تر دې پوری چې دا کومه خوا کې بل خیمه دا وې د اغي پوری د سعد ابن معاذ بن رااله خپل خیمه کو ډن شو مشه بار روه تا وی شکره لاړه نو دی خلکو ورته شي اهل خیمه اې د خیمه والا د تاسو څه چل دی څه چل دی شروع شو چې وینه دی خور روانه ده وی ویل چې دا څه مسله وشو د سعد خبره وکړه رسول الله فرمایي وی جبريل دی وخت کې مال راغی او مال ویل شي یا رسول الله دا سب ملګرو کې کم سره وفات شو چې رب العالمین عرش ورنه او خوځیدو احتز له عرش الرحمن د مهربان الله د عرش په جړق باندې راغی رسول الله فرمایي وی زما په جړق کې دا خبره پری وتا چې دا سعد ابن معاذ ابو بکر عمر ابن الخطاب او زمون محمد رسول الله روان شو ډیر بتا دی وکله شرالو د خیمه د پټنی اوچت کړه سعد رضی الله تعالی عنه هغه شهادت جام نوش کړي دی هغه شهید شو ویل ان لله و ان الیه راجعون ابو بکر عمر ډیر په سخت جړا باندې و شړل د دې اختیار نه خبر هو تا او دا به هغه جړا نه چې کوم شرط منه کړي دا دومره سخت و شړل چکړی کې هم د شي اوالي زکه لوی ملګری او لوی قومندان دا شهید شو او د اختیار نه مسله هو ته محمد رسول الله ځان قبضه کې واقع شو ځکه رسول الله ډیر مضبوط انسان وو د سترګو یو خلاړ خو چې کله بدل نه ډیر غم جن شو دا ګیره باندې ورسې الله سمه دا ګیره ولاسې شیونی ولا رسول الله به ډیر غریب او د غم د لاسو د خپل ګیره له لاس وراوړو ام خپش وی چې دا مسله وشو لا ای دوی د وفات او د شهادت نو په دې وخت کې د جنازې مناسب برابرې ده منافقانو خبره وکړه وی دا ساده جنازه سپکره تاسو په دې باندې پوي وی نه وی دا ساده ډېر سپک سړی دی منافقان په هر وخت کې خبرې کوي د مجاهدونو شهیدانو په خبرې کې چې ګوره دا وګوره په دې وخت کې خلک مال ګټي د دشمن سره بڑا غره دی خوند در کې تدا کورونه کول چې د غرس سره ډغره والا چې وسه دشي کړي او وی وشه له بمبار کړو قیدی کړو هغه کړو دې کړي دشي خبرې چې کلا د مسلمان مجاهد په څه شروع کړي دا خبره یاد ساته چې دا سړی ګوره قرآنی منافق دی دا سړی به د يهودو نه ملانه مرتبه جهنم کې بروي دي مجاهدین څنګه د الله او د شهیدان څنګه د الله ډېر نږدې دوستان دي د دوی په څه خبرې کول دا ګوره د سړی ایمان تخریبوي او بربادي لری کوي رسول الله دفاع وکړه او حدیث کې مراجعه د الله نبی فرمایي
ویشکل استا پوڑان دی منافق راجگی گی و دا ممن غیبت کی و تای دفاع وکلا اللہ با پورز قیمت تالی و ملک مقرر کی چستا دا وقت برا جہنم دور نوست او وی ویلی ویتاسو خبر نی وینا وینن چی دا سا دا جنازه دا غد دیل اویز زر ملیک را کتی شوی دی اویز زر سر خیل لی چی اویز زر ملیک را کتی شوی و غد دا کت مونی شی او سریر مونی شی نو ایت سوکو پا دیبانی بی پویش چی دا سری درون دی سپک دی نا دلیل پا دیبانی چی دا مسلمان مجاید سری دی پا پا کار دا خاص کرد مومن لکه رسول اللہ سلیمان علیہ السلام حکڑا تا چې چا د مسلمان سړي دفاع وکړه الله پر فورزه قیامت د عرش د سوري لاندې د خپل سوري لاندې کې نه دویم دې دا خبره معلومه شوه چې د مجاهدینو او د قشند مسلمانانو جنازو له ملائک راځي لیکن دومره خبر دې اوروي ترې چې کله انسان جنابت کې واقع اغله به خاص ملائک نه راځي لکه جبريل لی اې دې به دا مقصد نه چې انسان په جنابت کې لاړو دا ګناه وشو نه یو سړی د هم بستر وکړه په کار د غسل وکړي که غسل چرته و نکړه نو بیا مناسب دا چې په دې وخت کې تیم او دسو کې کده و نکړه بیره تیم مو یو کده مو نکړه دا چرته وفات شو صرف دومره خبره ده چې عام ملائک به جنازه کې برخه والی خو لیکن جبريل غو نه کسان نه راځي وی وی ویله شګوره ملائک ورته راغلی و او احتز له عرش الرحمن د مهربان الله عرش ورته او خوځیدو دا ولی خوځیدو یو وجه دا ده اهل علم دا فرمایي ودا د محبت او د مینې د وجه نه خو دینه مخ کی رسول الله چې کله به جنازه وکړو د قبر کې دا سړی کته کی نو یو د می ویلې فکبر وسبح الله اکبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله دش الفاظ ویلې رنگ کی تغییر مراغه ملګرو ورته ویلې یا رسول الله دا ولی وې اساسو په دې رور باندې داسم کړه سره څنګه شو ما چې کله تکبیر ویلې وې ایس الله پر تر اسمه کا پراخ کړه حدیث کې راځي رسول الله فرمایي الله نجا وې کچرت نجات من دکول احد یو کس ده قبر ده عذابنا نو لنجا بیا با سعد ده نجات من دکڑه و پا ار انسان من داره زی نو حدیث که داره چه با شهید مانی خود عذاب قبر شته ده نا عبدالله ابن عباس فرمائی ویدی لیولی چه زختت القبر ده قبر یو زور سلیل ورکی که هر انسان ولی نی حتی که ما شمان ولی نی اغلم زور ورکی ایدی مثال پا خارج که داره لکه بطور مثال منگو تاسو بیوجه که روانو بم خلاشی اگر که من بگیمدو زخمه نشو خو لیکن مرعوب شو پریشان شو را پریوزو ورس صبر ته برابر شو وې سات سیا باندې دا مسله را لدا عرش ورته اوخ دا مسله پیرا لدا قبر تنگواله او ایس رب العالمین به دلونه نجات ورکی نو دې له قبر عذاب ویلې نشي بلکې دې ته ویلې شي زغته القبر او دا په هر انسان راځي دلیل له دې باندې چې دا قبر عذاب دا ولې راځي اهل المدغیر پر دې شو چې ذکر کړي ځان سره یاد ساتي اجمالی انسان چې کله شغلی کوي الله بدل د قبر عذاب ورکي یو دویم چې کله سړی د تشمې تیز نه ځان نشه د رب العالمین بدل د قبر عذاب ورکی دریم چې سړی کله دروغ وای الله رب العزت بدل د قبر عذاب ورکی څلورم چې کله سړی د قران کریم نه ودی شي معنی غفلت کې شي بالکل توجه ورته نه کوي او پنځم چې کله انسان کافر الله بدل د قبر عذاب ورکی شپږم چې کله انسان مشرک الله بدل انسان د قبر عذاب ورکی مشرک انسان لا و مهللم فرمایي چې کله سړی د مور پلار نه فرمانه اته محلل انده فرمایي چې سړې مونږ نه کوي نه هم د قبر عذاب دی او جماعت لري سړې زکات نه ورکي زکات لسم محلل انده فرمایي چې کړه سړې شوت کوي ایو لسم او علماء دا ذکر کړي چې سړې د مونږ خپل وخت نه ورسته کوي دو لسم او علماء دا ذکر کړي دی وجه نه د قبر عذاب راځي چې انسان به د سم منزله ودرېږي قصدن در لسم او علماء دا ذکر کړي چې کله انسان زنا کوي الله بدل د قبر عذاب ورکي سوار لسم او علماء دا ذکر کړي چې انسان لواتت کہ اللہ بدلے دا قبر عذاب ورکہ عبداللہ ابن عباس فرمائی بدی قبر کے بلت خنجر جوڑ کے خنجر سمہ خطرناک خبر پنج لسم اہلین فرمائی چھ سڑے وینا کہ بے پی عمل نکے اللہ دلے دا قبر عذاب ورکی شپاڑ لسم آگا خطیب چھ اخل کو تقریر کی و عمل پی نکے اللہ دلے دا قبر عذاب ورکی واللسم اہلین دا فرمائی چھ انسان کلا مخا مخا پوچھ چھا پا سڑی بانے عیب لگئی اتل لسم چھ کلے سڑے دی یتیم مال خوری دی انسان لبا دا قبر عذاب اللہ ورکی نو نسم اهل المدا خبر ذکر کړی دا چې انسان غلول کوي خیانت خیانت امر ته غنیمت پر مال او شلم اهل المدا خبر ذکر کړی دا چې کله درو جماعت وقت داخل شوی نه وتارو جماعت تکړه ایوشته اهل المدا فرمایي اغه سړی اغه زنانه چې ماشوم له پي بندګي د وقت نه مخکې د خاون سره ورانه شي دل zarar ورکړي شي دویشتم چې سړی د خپل زنانه بل چاله پریدي د پاره د زنا د یستو دی لویل شي دریشتم چې کله یو سړی د محمد رسول الله د ملګرو سره ورانه ولري صحابه سره
سلیرشتم علیرم دا فرمائی چھے سڑے پا قبرستان کی تشمی تیزی کہ اللہ دلم دا خبر عذاب اور کئی دم دیرے خطرناک مسئلہ دا پینزیشتم چھے سڑے اغلا کئی اغلا اوش بگیشتم علیرم دا فرمائی چھے سڑے آغا قرآن کریم دسی ناخص کنی ویشتم دا منا چھے بیزیر ٹکسو ناخلی ٹک اسا او اتشتم علماء دا خبر زگر کڑی جو ظلم کئی ناروا او نهوشتم دا اللہ دا اولیاء و بسی بدی بدی خبری شکلی و سڑی کئی او درشم چی بلکز لکم دا محسوسی کنی چی دا قبر عذاب لاشتو کشتا دینا دی درش کرون دا وجن اللہ شلی دا قبر عذاب ور کئی لیکن بچکی کی سڑی پسو رسول اللہ فرمائی سوری ملک وایا دویم دا رسول اللہ دا حدیث معلومی گی او دس چی سڑی کئی دا قبر دا عذاب نبو بچکی گی دریم اوگد حدیث محمد رسول اللہ بانی شکلی و سڑی درود و شرح صدر کی وامی سویتری نقل کڑی سلورم شکل یو سڑے دا اللہ ذکر کئی دا رسول اللہ رسولت برابر پنزم شکل سڑے شہید چی رسول اللہ فرمائی دا قبر عذاب نشتا شپگم یو سڑے دا خیٹ پا در بانی مر شی زنانا چی بچے ری پا خیٹ بانی دا مر شوا ویم چی نجومی پشپا بانی سڑے مر شی دا رسول اللہ دا حدیث معلومی گی دلم دا قبر عذاب نشتا او آتم چی سڑے کل دا قبر عذاب یدئی او نهم عمل صالحا او لسم چی کل سڑے پا معاملاتو کی نرمی کئی شیخ الاسلام ابن تیمری مولا فرمائی سڑی دا اللہ نبکنو غاری توبہ ایو لسم دا قبر دا عذاب نبا اللہ دا بچ دو لسم دا مسلمانانو دعا گانی او دیر لسم دا مسلمانانو جنازہ سوار لسم چستان اوری سا بچی پاتی او تالت صدقہ در ہو لے گی صدقہ کی او ثواب تار در ہو لے گی او پنز لسم دا رب العالمین رحمت نو دا قبر عذاب پدی سڑی بانی والی را گی اول رازی یو وجہ دادا چھو پہ انسان مانے ذکر آجی کم از کم ار انسان نگنا کی گئی شواد انبیاؤنا دویما ہو جاو علماء دا ذکر کردی دا زمکا دا شیدہ لکا زمکا شاہ سو مورا او منگے بچی یو طبعان چی کلا یو بچی دا مور نجدہ شو دیر مو دا با دی ونی سنو دی غی کی زور کئی دم یو وجہ دا ساعت سے بارک علماء دا خبر ذکر کردی چی کلا بے او دس ماتاو تشمی تیج وغیرہ اگر کدا صحابی ہو کلے کنا زید توجہ وغیرہ دا بنا وادا دی وجہ دا مسئلہ منظر آدھا نو تشمی تیج سر دیر احتمام بکار دے چی انسان آغی کی پورا پابندی ہوگی دیکھر قبر عذاب دم دین رازی رسول اللہ فرمائی استنزہو من البول فا ان عامت عذاب القبر منہو دا اللہ عرص دلو خوزیدو دا عرص دلو خوزیدو احتز لہو عرص الرحمن یو خود خوش علی دو وجنہ لکے سڑی دا دوس رازی او پدی وقت کی سڑی لطا اعلان ہوگی چی خبر نئی ناستا دوس قرآن جدیو شروع آور رسیدو دا غب دے بدن منی رب قندی رش یوٹوپ ہوئی رویت کی رازی فما بکتو دا فرعونین مبارکی اللہ ویدی زمک و اسمان بدوی بانی ہونا شانالا نیک انسان چی کل مرشد سلوی کوری زمک و اسمان جاڑی چنگا جاڑی علم اللہ لدی اسمان فدو وجو بانی جاڑی یو دا چی دکی سا عملون را خطا لن نرک شوا حلال رزق بورتو اغا بند او زمک بدوی بانی جاڑی شی اللہ استادا نیک بند او پما بانی کین سو گرج دو را گرج دو دا ایو مجاہد و منزن بے کولن اغا لارو دا خوش علینا او دوی ما وجہ علماء دا زگر کڑی وی دا غم دو وجنا وی دا عرش او خوزیدو دا یری دو وجنا چلوی عظیم حستی لارا او سعد ابن معاج یقینن چلی لوی انسانو منافقانو کی دا خبر بے خورشوا چه احتز لہو عرش الرحمن ناغب ویلے چه احتز لہو العرش وی مرد دی دا مطلب ندی چه دا اللہ عرش او خوزیدو وی اسی دا کٹ کیو خوزیدلو منافق انسان ہمیشہ کوشش دا کی چه رسول اللہ حدیث وران کی او دا مجاہدون و مسلمانان و دا مومنان پا خلابان اقبل تبلیغ جاری وساتی صحابہ و بداقوی دا رد دا پارا داوی لی احتز لہو عرش الرحمن اے خلکو دا سعد ابن معاذ دا شہادت دا وجنا دا رب العالمین عرش نسی خوزی دا اللہ عرش دا میرمان اللہ دریم کار بکی داو شنا شا واقع رسول اللہ پیشنگوی مورکڑی وا او دے ویری وا الان نخزوهم ویس بز من مجاہدین اس من قوائی فدی منی ورزی دونی فمنگ نشرات لی امی شاق بزی چی نیش دا مجاہد با پٹ پٹ کی گرزے کی دشمن مور پسی نیش پا آرام ہونے چردہ روڑے پا آرام ہونے دم پا آرام ہونے عبادت پا آرام ہونے یو جے کی غلی شو بل جے کی غلی شو بل جے کی لیکن رب العالمین انا للہ و انا کینے ذکر کوئی ذکر ہے انا للہ و انا الیہ راجعون کینے انا للہ و انا الیہ راجعون انا للہ و انا الیہ راجعون کینے انا للہ و انا الیہ راجعون انا للہ و انا الیہ راجعون انا للہ و انا الیہ راجعون استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر الله استغفر الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله لا اله الا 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 الله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر توجه رسول الله صلى الله عليه وسلم ويلي قانون دار شكل زلزله كي دا ولي كي يو الله من طاقت خي
د دې خلکو د طاقت نه متاثر کېږي ما طاقت مونږ د الله دی د قشند عرش باندې زلزلہ راغلی و او خو زیدو د سعد ابن معاذ د شهادت د وجه او دویم په دې وخت کې څه کول پکار دی توجه قران او سنت دا مونږ له خودلې دې سړې به ذکر کړي د دې پلاس کې کمال هغه صدقه کې او د قشند غلام د سړي هغه به آزاد کړي دا څنګه الله طاقت دې د الله نه ګورې را پکار ده نو رسول الله ملګرو له ویری الان نغزوهم توجه وینن بس مونږ ملګری په دې خلکو باندې ورزي او دوی باندې راشي نو وی ویلی شي د معجزه تند خبره وکړه ویلکه پدې چې یو خلک دی یو تاجر دی ابو رافع سلام ابن ابي الحقيق تاجر الحجاز ویلکه راغره وژل لپاره به څوک تیار شي نو خزرجان ویلی یا رسول الله مونږ به تیار شو مونږه دا دوه خد دوه وجنه دا خبره وکړه یو د دې وجنه چې جهاد دی او پدې کې سبقت پکار دی دویم اوسین او چې سعد ابن معاذ هغه د شي پیسې نو کړل چې په دې ځای کې دا ونیم سو کسان د باندې قریزه او وجل وز رسول الله د امر منل په کار دي تر څو پورې موږ په دشمن باندې راړ شو او دا کار مونږ وکړو عبد الله ابن عتیق یو لګو دا غسر پنځه مجاهدین تیار کړ د شي کله روان کړ ورل شي ماکام ټیم شو د خپل ملګری په وجه کې کې ناول دی واقع لټه توجه کوي حدیث بخاری کې راځي ملګری په وجه کې کې ناول وې چې ماکام ټیم شو نو د یو کالونی غندې ویلو یې سره چې دنه نبه کورونه وا او د مخې له څوکیدار مقرر کړي او زکه دات شو تاجر او مالدار وېزو دې گیټ په خوا کې دروازه په خوا کې کینسم خو صادر په پځا ما نه شراواچ مقصد مې دا و چې د خلکو له خبره معلومه کوم چې په دې وخت کې زګر خپل ضرورت پوره کول نه ناسم وې ملګری دنه نواتونه نواته دي خلکو وې دې څوکیدار په ما باندې आवाज وکړي یا عبد الله ادخل اے عبد الله داخل شه کې را درې دخول شرط لري ته عربو کې ودا عادت چې هغه به یو بل आवाज کنه عبد الله به ویل لکه وس عربو کې دا عادت چې محمد هغه چې یو بل आवाज کوي نو سره آشنا یا محمد داخل شوی وې صدر په سر راوچ ور داخل شوم د کوټه کور دروازې لا وې د شو زو چې ال تغلې کینه سم تیارو غندې و د خلکو له میزان د شکاره کې چګورا زلاړم وې دا څوکیدار می تعقیبولو چې دا ټول خلک کړه دننه شو دا گیټه بند توجه وې دا چابیر اواخ السلام او یو میخ باندې کی خدا نور بدی سړی کی دا عادت دی خلکو کی دی ابو رافی کی چې بده د شپې مجلس کې نو ول واغل د بډیر غب شپ دی وشتل د ملګری ورته راتل ودا غب شپ چې کله وشتل وی شو او بدی وخت یې خپ آرام باندې شو خلک لاړل وې زره اوچ شم د خپل زینا پاس بدی زینا باندې ور وختم دا ول دروازه مې خلاص کړو ځم چې مې کلب کړه دشي قوی مجاهد پل مرګ بسر قبول کړه خو اوس مقصد د ځان ورسې وی به بل دروازه مې خلاص کړه اغا امي مې ځان بس لټ کړه وې درې مې دروازه مې خلاص کړه دا چې کومه کوټه کې واغه مې لټ کړه وې ما وی ویل ابا رافع یا ابا رافع وې دوی ویل شو کی چې आवाज ما وی دا کم ځای کې دی چې आवाज مې تر غوښ شو چې په دې ځای کې تری گزار مې قربانه وکي وې سړې بچ چې سړې بچو تکلیف مې دا وکي بیرته وروته مې دروازه نه وی आवाज مورته بدل کې مې ابو رافع څو وای څنګه چې غلي جوړې کړې دي وی مور دې بورا شت څوک رانه وته وی والا ما غدا ګمان کو چې څوک دار را ورسېدو وی چې کلمې معلوم کې چې په دې ځای کې په ورو مې دانګل دا تورې مورته بری خېټه باندې کې خو دا پاسه په ورسم لستم وی دې ملا دې تیرې شه کړسار وکي تورې مې ته پور را وری وستا چې غي والي حتی تر دې پورې چې موږ مرعون خو ما سخت आवाज نور خپې اطمینان علي دروازه مې خلاص کړه بې مې دا بل دروازه خلاص کړو بې مې دا بل دروازه خلاص کړو وره کته کې دمه د نور ستر غوا دا سپګمې وا وې د شې په دې جن را کته کې دم نو سوچ مې دا و چې رزق زما کې لور رسیدم زما او د زما کې په مابین کې و اندر پای غوندې وا پوړې وې سوچ مې نو چې کته کې دم لن دی وګورې دم وې د خپل ماته شوله چې خپل ماته شو پړګر سره اوس زما خلاص کړم په وټړله او نور بار مې ځان وېس د رسول الله د شې نشته تر بشي ملګری وې د شې مې نه کول چې کار مو کو نور تلم وستر څو پورې چې دا اعلان اوریدلې نه چې لکه دا مردار شو زبې رسول الله صلی الله علیه وسلم وې چې کړه دا شپه ونې شو نو دې خلکو به زر زر دا رڼاګان ولګولې او یو سړی आवाज وکې ان ابا رافع تاجر الحجاز قد قتل ليلا ابا رافع د شپې مرش ورلمې اطمینان کړه غیر دا اوازونه ما زونه دې مړ ګره دا نه پچرته پوسټر کې شته او نه په جمعات کې شته او نه په لوډ سپیکر نه په بل نه په بل دا اتفاقي رسول الله علیه وسلم فیصله ده احناف دي کې شوافی دي کې مالکین دي کې حنابله دي کې علی زوائر دي کې علی دي شکر سمره علماء دي
د ټول اتفاقی فیصله دا چې د مړو اذانونه په جمعتونو ماتونو کې بکیږي نه صرف خبر شته چې یو بل خبر چې جلګه جنازه په دې بجره په دې په دې وی چې کله دا مسله شو روان شو ملګری مې ځای کې نه ولې واغوله ورسې به څنګه شللې ما ورته ان نجات لړو وی د خیبر کې وبړو په دې پړ کې وردن شو الته چې نمو وی یو ګرځې درا ګرځې چې لکه قراری شو سړی معلوم نشو روان شو د رسول الله صلی الله علیه و سلم تقریبا یو سل اوی کیلومتر مسافه وی دی جنت مدینه منورې دې اندازې پوری وی موږ ته زیر ورکې چې رسول الله سړی موږ له پیغمبر علیه السلام څخه خوشاله شو انتهی زیات وی چې کله هغه خوشاله شو نو ما ملګرو ورته وی چې کې وخت او وخت را وی مالې ورګدا کخبري وی چې پیر وګدا کړه وی ایس صدمه ور باندې واچو وی دسی جوړه شو ما د شي ګمانو کو چې په تاریخ کې دې چرته شکایت نه کړی دا رسول الله معجزه را دغه دا خبره معلومه شو چې ګور دم اچول دا جایز او خاص کر به مجاهد باندې کار ورته ویل په کار نه دي چې پښتو دې چاپ کو پلانې چې عامل دی واغد دي تعویزونه کوي ودې کوي ودې او در رسول الله معجزه لکه قطاده سے بغا سترګې سے برابر کړی وا او در رسول الله معجزه شړې پیژنې د شړې ایمان زیتی کې مخکې موږ دا ویلو د ایمان زیتواله په دې رسید الله مخلوق کې به سوچ کوي د الله نومونه کې به سوچ کوي قران کریم کې به سوچ کوي در رسول الله تابعداري به کوي د الله دعاګان الله نه دعاګان غواړي ذکر به رب العالمین کوي کیسه اخلاق در رسول الله معجزه به پیژنې در رسول الله شخصیت به پیژنې د اسلام د دین خو بیان به پیژنې د هر کیسه کفر او شرک نه به جدا کیږي الله له وخت ورکی دنه کانو علماء سره بکینه علم د قران او سنت اخلاص ادب صحابه ملګرو سره مینا او هغه شنو جدا کېده چې تا د لاله لري کوي jihad کول عمل صالحه دا مسله وشوه و رسول الله خوشاله شو سلورم په کده وشوه و دې چې کی بني بکر ابن کلاب قرطا یا قرطا علاقه الته قوم شدود هغه خلق وشي دي خلق سره متحدین و د مسلمانانو په والو کې رسول الله ورته ادب ورکو محمد ابن مسلم علی دیش مجاهدین ورکړه وی حرکت په شوکه او دی خلکو له سزا ورکړه چې زموږ په خلاف نه دوه خلکو سره اتحاد کړي او محمد ابن مسلم هغه سره دی عمر ابن الخطاب فرمایي وی زر کافران یو خوا کو محمد ابن مسلم ورته ځان له وګرځو دار زر کافرانو جواب کړي در رسول الله دشین شامل غري دوی به د شپې مزل کو دو او د ورځې په کندو کې غل کېدل وی کله چې اخیله ورور رشید خو هغه وته چې جنگ جوړ شو لسکه سنه باغوي کې هوشل دا غوي ګړي بزي وغيرها دا مولا رسول الله راول او مال پهله مال پیسې کوم چې داس مون خپل مال در مسلمانانو مال يهود نو سوره چې په دنیا کې وشيږي هغه اسي وشيږي په دې ځمکه کې الله رب رشید هر څه برابر کړی د مسلمانو مومن د پاره چې کله مومن او مسلمان خطر شوس مونږ الله به په دې ځمکه باندې څنګه زلزلې به پیراولي به ختمي اسمان هم به راغورځي او داس مکم به شلي ټوټه ټوټه کوي مجاهدین روان دي پینځم اخری په کده وشو چې ګوري په دلاره کې یو سړی دی هغه د ونه لاندې پرو دی خو کې تور ده حربي کافر او مدینه منورانه ګرځي په ټول د دشمنان و اسلام د شیخ خپل اولاد د حکم ورکړو چې په کم ځکه ګیر کوو چې گزار پکار دی مجاهدین شو تر هغه سړی راځي کې وجیک شه مټي په واړه ولې مخکې کې د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم پیغمبر علیه السلام ملګرو له ویلې ودا سړی پیژنې هغه ویلا ودا تمامه ابن اسال ده سید من سادات الامامه ده یمامه الاخیده مشران نه یلوی مشر ده ودا هغه ده خود شي چل وکي چې د دېستنې خوا کې وټړای په دېستنې پورې وټړای چې کوم د مسجد نه ویل نه جدي لاره ده مقصد په کې دا چې مسلمانانو دا منځونه د دې دعاګانې د دې اخلاق دینه متاثر شو بل ځکه اسلام مرتجه ونی شي دا کار سره وکي که څه اخلاق رسول الله بر دغه ملګری مو سره د څه اخلاق ول چې سره ماکم ورته پیم راوړلې کیسا اخلاق ګورلې ناشه اثر لري به خاص کر قیدی سره د بد اخلاقی او علامه درجه شړې به میشه غصې دویم دا منه څنګه به ورانی یو لس عالمي او عالم ذکر کړی دی دریم زړه در به غصه کیږي او څلورمه مسله به دا چې مبالغه به کوي او پنځمه خبره دا چې د خلکو سپګه به کوي او شپږمه مسله دا چې د خلکو له بد بد القاب بیانې وم کبر به کوي اتم چغلی او نه هم غیبت لسم د خلکو سپګ غنل او که اخلاص په انسان کې راځي ځکه د استقامت ارکان دي ظاهر او باطن برابر اول در رسول الله تابعداري وسطه ته نیک ملګری او کیسه اخلاق کیسه اخلاق کله راځي انسان کې به عاجزي یو دویم سړی کې به تواضع دوا دریم سړی کې به حیاي څلورم به صدقه پنځم به رافت نرمي او شپږم به صبري ومه د نیکانو علما او اکرام به برېږي او اتم د خپل ځمره قران او سنت برابر جوړي نهم به پیدا کرنا بسان ساتي لسم بخل کو باندې بدګمانه نه بنه کوي یو لسم حسد باندې کوي دولسم د جبه حفاظت سبا چې کله شو رسول الله ورته ویلي
وی څنګه چللې سريستا سره صحا لري هغه ورته ان تقتل تقتل زادمن چیلنج ورکړه رسول الله علیه وی کته سړی وژنه ګوره دی ویني والا بوجه یو لک فوجین زل رم قسم په الله چې ما پښتنه درنه وکی تړلې دی اسیر دی قیدی رو دمر لا پکې او که زما سره چرته احسان کی زګر سنه احمد ناشکری نه کوم او که پیسې که څومره پیسې نه پکاره وایلا رسول الله صلی الله علیه وسلم سبا چې شنو به ورته ویلې سری تاسو سره مانا څنګه یې نو دې خبر الله دل سي تقدم او تاخير ورکې وې که احسان سره کې احسان دې مانم او که ودي وجلم ګور یو لک فوجین لرم قسم په الله پښتنه بدر نه وکی او کمال اخلي مال بدر کم رسول الله ورته شنو ویلې دریم اور شراغه وې سری تاسو سره همدا خبره وکړه کومل ګور لوي چې اخلاص کوي پدې کې لیک نرمی رااله وې چې کله خوشی کې دې سي باغ باغ بار باغ هغه کې او به غسل وکي وي ویلي اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله کلمه شهادت ویلي د رسول الله د اخلاقنا متاثر شو وی ویلي وې څنګه وای کوم په دې خبره باندې چې نشته حقدار د بندګي سوا د رب العالمین نه او په دې خبره باندې کوي کوم چې محمد الله رسول الله عليه الصلاه والسلام وی ایمان چې کله راوړو به رسول الله وی ویلي متاثر بکی اسد دغه راغې انقلاب یا رسول الله زو په دنیا تور راغلو یو وسو د عمرې په نیت راغلی هم سم جهیدونه ونی ولم عمره وکم کنه دویم سره وجلو اراده ما لرله مسلمه تل کذاب را لګلو ما خو لیکن خبر په بل طرف باندې لاړه څنګه خو خلا رسول الله ورته وسو عمره وکم عمرې لاړو عمره چې کړه کول دا طواف کو دغه تلبیه ویل لبیک اللهم لبیک لا شریک لك نو دلته به مشرکانو دسی ویلي الا شریکا هو لك تملک هو ما ملک رسول الله ورته وی چې ګوردا مو وای پکې وی الله تعالی مونږ ته بيدار ولاړیو او استا هیڅ شریک نشته مگر هغه شریکا چې هغه تخ خپل ځان لټا کړی لري او د قشان ته د هغه مالک او هغه شریکم شمال مالک دی د هغه مالک شیخ الاسلام ابن تیمیه په دې رساله ولیکا الواسط بین الحق والخلق چې الله له واسطې مګړې د قواسطه بس قران او سنت او جایز وسیله د شپک اسمه کتاب التواصل وسیله کې لیکلي د الله نمونه الله له پیش کول خپل عمل الله نه پیش کوله خپل احتیاج الله نه پیش کول د مسلمانانو دعا اول کې حمد او درود او لفظ ربنا بل ترغیب او ترهیب مصدر د حاکم کې راځي مکه مشرکانو پیر او د انګل وینه ول ملک ته سوابي شوی د پلارو نه کته لري پر خوده ده هغه والله سوابي ما بینه ما خو ان امنتو ما ایمان راوړی علی رسول الله یا علی محمد صلی الله علیه وسلم قیدی کې بخاری صحابه سره قیدی وزر سره قیدی شو اغه ورته ویلې قسم قیدی کړم قسم په الله غلی دانی ټول دی امامانه راځي هر څه بدر باندې بنچ او روایت کی دا راځي استرل کتابونه کې راځي چې خاتم اغول او ورولې کوڅه ارڅ به بن کې زګرا خو مشر سړیو او امامه ولا په پویم نو چې ایمان راوړلې او که په پویم و به خپل قومي وو نو ارڅ چې به بن کړو د مکه مشرکان ورته مونږ ته خوشي کوو به به غنم غلا را پرې دی کنه وې زه به را پرې دم خو په دې شرط باندې چې محمد صلی الله علیه وسلم باندې اجازه وکړي وصل الله رب عزت اسلام له څنګه غلبه ورکړي دا قانون دی کله مسلمانان پټیږي د خلکو نه او کله د شي چې قوي قوي طاقتونه شي قریش باغي وخت لوی طاقتونه ولکه يهود نه سوارا وز محمد رسول الله ملګر له اسلام پس مکه باندې کړي او تسلیمي ورته ورکړي رسول الله له خلک راولې غل ودا الله له حاصل کو د خپل ولی مو خو د لوګي نه مړش جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام رقق القلب انسان نرم شړ والا ملګر له زیارت ور خوشی کوي نبی به ان شاء الله د بنی اسد پسې بل سریه چاغي کما او رجل رسول الله تګه او د خپل والدې قبر لشي ابو علاقه هغه تبشری ذکر شي الله رب العزت موږ تاسو ته محمد رسول الله تبي دریر نصیب کی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علیه و صحابه اجمعین مهم اعلان دا چې د جمعې پر سبا نه بل سبا ان شاء الله زمون کوم درس کی د غدری سورته قل هو الله فلق او ناس دغه ختم به ان شاء الله د ونی مبجونه تر لس بجو پوري نو خپل مګي برخه والو د قشن نور ملګرو سره د خبر شریکه کو د جمعې پوره زو مدرسه تعلیم القران و سنت د و بجونه تر لسیم بجو شاو پوري د قران کریم تفسیر د ورستنه ختم او د خیر مجلس چې بای کی برخه والو وصلی الله تعالی